چې ځان ته ګورم د ثواب نه وزم، ځان ته ګورم د ثواب نه وزم، چې تا ته ګورم د عذاب نه وزم. ډېر یو څو خبرې دي چې چا ته وکم که دا ښکاره کړم د حجاب نه وزم. ډېر او نورې بوتانو ته سجدې نه کوم، د یار د روزو د محراب نه وزم. ډېر جانانه ستا په انتظار انتظار لاړم، زړېږم د شباب نه وزم. یو څو خبرې د مولا منمه، باقي د مینې د کتاب نه وزم. او د یار د حسن تذکرې کوم، یار د حسن تذکرې کوم، سید زه پکې آداب نه وزم. زما د زوړ ارمان زړې خبرې تا ته په نوي انداز څنګه وکم، او جانانه تا ته څه ویل غواړمه خو د خبرې آغاز څنګه وکم. ملګرو سلامونه، نیک هیلې او ډېر زیات احترامات، محبتونه، خو ساتونه ومنئ. خپرونه د غزلزار روزه هم غازی نادان قدرمنو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو سره کینو، هغې په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو، تاسو سره معرفي کوو. په دې نننۍ خپرونه کې موږ سره د تارو جبې علي بیگ د سیمې یو زلمی لیکوال ناستې کوي. مخکې ورسره هم زمونږ یو تفصیلي مرکه شوې وه د دې ژوند په اړه. نن به د دې صرف ژوند پوښتو کلامونه به تېرو. ښاغلی سعید خان سعید صاحب نومیږي، ډېر ښه لیکوال دی، بلا پښتانه د شعر سره مینه ساتي او په خپل وطن باندې مړ سړی دی. نو راځئ چې ژوند یې پوښتو. سعید خان سعید صاحب، تاسو ته به د خپله خپرونه کې په دویم ځل باندې هرکلی هم ویم، او ستاسو ژوند څنګه روان دی؟ ډیره مننه نادان صاحب، یو ځل ستاسو بیا ډیره ډیره شکریا او غرونه غرونه چې بیا مو موږ له وخت راکو او په لنډ تنګ وخت کې موږ له ځان راورسولو. ستاسو د مینې قدر کوم. زندگی روانه ده، حالات دي تیروي، ژوند دې کوي چې هر څنګه وي، حوصلې به نه بیلو. صحیح ده سعید خان سعید صاحب، څنګه چې ما وویل چې مخکې مرکه کړې وه تاسو د ژوند په اړه، په هغې کې ټول معلومات شته، ښه ملګرو ډېرو ملګرو کتلې وه، اوس هم په یوټیوب کې شته، فیسبوک نه خو هغه پیج بس ختم شو، یوټیوب کې شته، نوي نوي کلامونه ورو ډېر زیاته معلومات. صحیح ده نادان صاحب، یو څو شعرونه به ووایم چې په عشق کې د خپل یارې سورې کړې، چې په عشق کې د خپل یارې سورې کړې، او د فرحات تپوس تیو کې څوک د غر نه تپوس مه کوه، د ژوند سرمایه دار نه تپوس وکړه، د دې سیمې د نهر نه، چې د عشق تنده د چا په زړه پرته وي، چې د عشق تنده د چا په زړه پرته وي، تګې تګې برادرومي سمندر نه، شپه ورځ په انتظار ورته ولاړ یم، شپه ورځ په انتظار ورته ولاړ یم، راته شیو آواز د دغه ورنه، سید لاړو بس بوډا شو کیسه ختمه، اوس پریوته یم د ښکلو د نظر نه. غزل دی چې جون مې تمام پکار دی، رنگین ماخام پکار دی، مسلمانی په هوما مال یو جام پکار دی، څخه استونه ګټ کړه سه انتظام پکار دی، خدای به مې اوبه هی خو لږ شان ناکام پکار دی، او مخکې به څنګه لاړ شو، غم د دې کام پکار دی، د امن نه تړم خو پښتون امام پکار دی، او تا نه مې زړه تور شو، تا ته سلام پکار دی، زه سلیکم سیدا، زه سلیکم سیدا، مال الهام پکار دی. یو دوه شعر دی غزل نه مخکې چې کستا خایس زی پی غلطوب ترسی، کستا خایس زی پی غلطوب ترسی، مینه زما هم زلمی توب ترسی، او کې دیشی مالک منصور پدار کی، کې دیشی مالک منصور پدار کی، ارمان مې رو رو لیون توب ترسی. غزل دی چې په ما کانې مه کوه، په ځان نخرې مه کوه، بیا پریزا تخکاری تور جامع مکوا، پیو خاندہ شیماتی اسی توبی مکوا، او ما چه تندے دینشی دا سی سجدے مکوا، ما تا دعا پکار دا، ما تا خیرے مکوا، پلا سن در زما تا شوگیرے مکوا، او پزڑ میں خین لگی راتا ٹپے مکوا، چه رازی نا سیدہ بس وادی مکوا. یو دو شیر نور دی غازی صاحب، زما په جون کې د تیاری پری هی دی،
زما په جون کې د تیاری پریخي دي زما د جون نه د رڼا وړي ده ټول الزامونه د زما په سرو تا خو لمنه میش صفا وړي ده اوس ته په حسن کې کمال نه وینم چې د پزنه شین کې خال نه وینم لکه یعقوب پستر ګړون نشم او چې د یوسف په شان جمال نه وینم ورزه خوشحال بابا ته داسې وایه د پښتنې په سر د شال نه وینم او ځان سره وخت بلا کیسې ختمې کې بلا کیسې ختمې کې په ګودر شور بیره کې ټال نه وینم او سری گریوان او سر بر سید سید به بیا په داسې خال نه وینم سید صاحب ډېره مهرباني ډېره مننه مختصر خبره مختصر خبره او د زړه پورې خبره داره چې اول خو زه ټول قوم نه او خاص کر پښتنو نه دا اپیل کوم چې د ملکم حالات روان دي نو دې دپاره چې کوم دی د الله نه الله ته رجوع کول پکار دي او دعا د خیر غوښتل پکار دي چې په مل باندې د حالات نارمل شي او امن راشي او یو ښه طرف ته موږ روان شو او باقی زلمی لیکوالانو ته مې خواسته چې رامخکې شي او د پښتو ادب دپاره په ښه انداز سره ښکلی کار وکړي ډېره مننه ډېره مهرباني قدر منو سعید خان سعید صاحب تاسو موږ سره په دویم ځل واورېدو زما یقین دی چې دا خپرونه به ستاسو خوښه شي آباد او خاد او بریالي